بسم الله الرحمن الرحيم د خپل نفس سره د محاسبه څلور څلوېښت سوالونه. آیا ټول منځونه مو په جماعت سره ادا کړی دي؟ آیا د کتاب الله په قرأت کې مو فکر او تدبر کړی ده؟ آیا په ویتر، سنت او نفلي منځونو لکه تهجد، تحیۃ المسجد، صلاة الضحا مو اهتمام کړی؟ آیا په صدقه او عجز مو دعا کړی؟ آیا په لمانځه کې مو خشوع کړی او د شیطانی وسوسو دپه مو کړی او کنه؟ آیا د سبا او بیګا په اسکارو او مسنو دعاګانو مو همیشه والی کړی ده؟ آیا د قبرونو زیارت مو د پن او عبرت لپاره کړی؟ آیا کله مو جهاد کړی یا مو د کوم مجاهد یا د هغه د کور تجهیز کړی او یا مو د جهاد په اړه فکر کړی ده؟ آیا د انتقام په وخت کې مو د قهر او غصې دپه کړی ده او د بل چا د خطا پر وړاندې مو زغم کړی ده؟ آیا د بل چا د عیب پټولو پر ځای مو کله هم د خپل ځان د عیبونو په اصلاح کې فکر کړی ده؟ آیا د خپل نفس سره مو مجاهده کړې تر څو تل متقیانو څخه وي؟ آیا کله مو د الله تعالی له ویرې ژړلی دي داسې چې له خلکو لرې؟ آیا په دعوت الا الله کې مو د خپل توان موافق برخه اخیستې؟ آیا له اسراب او تبذیر څخه مو ځان ساتلی دی؟ آیا خپل وخت مو له ضایع کېدو ژغورلی؟ د علم طلب مو کړی ده؟ آیا پر شناخته او ناشناخته کسانو مو سلام اچولی او خلکو ته مو ښه خبره کړې ده؟ آیا له خپلو والدینو، خپلو خپلوانو، ښځې او اولادونو سره مو ښه سلوک کړی ده؟ آیا د ښه خبر او د نعمت په وخت کې مو د شکر سجده کړې ده او شکر مو ادا کړی ده؟ آیا د پریشانۍ او سختۍ په وخت کې مو لمونځ او صبر کړی ده؟ آیا د دوو کسانو ترمنځ مو اصلاح کړې ده؟ آیا پر فقیرانو او بېوسه کسانو مو صدقه کړې ده او د صدقه جاری عمل مو کړی ده؟ آیا پر وعده مو وفا کړې، د امانت مو ساتنه کړې ده؟ آیا امر بالمعروف او نهی عن المنکر په نیکو کارونو امر او له بدو کارونو منع مو کړې ده؟ آیا کله مو نفلي روژه نیولې ده؟ آیا د نیکو کسانو سره ناسته ولاړه لرئ هغوی چې د الله تعالی طرف ته بلنه کوي او تاسې ته تعلق ګټه ورسي؟ آیا د مریض پوښتنه مو کړې ده؟ هغه ته مو د شفا دعا کړې ده؟ آیا غیر مسلمو ته مو د اسلام بلنه ورکړې ده؟ آیا د مسلمان ورور پرده مو کړې ده او کله مو د هغه زړه ته خوشحالي داخله کړې ده؟ آیا د حج او عمرې ادا کولو اراده مو کړې ده؟ آیا د شر او فساد له مجلسونو مو مخ اړولی ده؟ آیا د اودس په وخت کې مو مسواک وهلی ده؟ آیا د خپل نفس سره مو د بیده کېدو مخکې حساب کړی ده او خپل زړه مو له بغض او کینې حساب کړی ده او کنه؟ آیا په ټولو احوالو او اعمالو کې مو له الله تعالی څخه ویریدلی یاست کنه؟ آیا د اذان ځواب مو ورکړی ده او د اذان دعا مو کړې ده تر څو د رسول الله صلی الله علیه وسلم شفاعت مو نصیب شي؟ آیا د بیکاره او په زلو خبرو او خندانه مو ډډه کړې ده؟ آیا د حرامو څخه مو خپل جوارح، سترګې، ژبه، غوږونه او نور ساتلي دي؟ آیا ژبه مو له ټولو حرامو لکه غیبت، بحتان، درواغ او پر نورو باندې ټوکو او مسخرو کولو ساتلي ده؟ آیا له الله تعالی څخه مو په دین باندې د ثبات، هدایت، جنت او د دوزخ څخه د نجات دعا کړې ده؟ آیا د الله تعالی حمد مو د اسلام د ستر نعمت، صحت، مال، اولاد په ورکړه ادا کړې ده؟ آیا په الله تعالی مو توکل کړی ده او یوازې له هغه جل جلاله مو مدد غوښتی ده؟ نه. که دغه مباحثه هر انسان له ځان سره وکړي، یقین وکړي مکمل کامل مؤمن او مسلمان دی، الله به له ده راضي او دی به له الله راضي. ګوري ورونو او خویندو، د هر نعمت شکر وباسي، د روغ صورت، د روغو سترګو، د روغو غوږونو شکر وباسي. دا پوښتنه له هغه چا څخه وکړي چې دا له دې نعمت څخه محرومي. الله جل جلاله دې په دې پورتنۍ څلور څلوېښتو غوره اقوالو لومړی ما ویونکي ته، بیا تاسو ټولو اورېدونکو ته په صحیح معنی د عمل کولو توفیق در نصیب کړي. یادونه: ګرانو وروڼو او خویندو، زموږ دا وینا سې واوري د ثواب خاطر چې تاسو هم په دې ثواب کې راسره شریک سي، تر نورو مسلمانو پورې رسوي. الله جل جلاله دې لومړی په دې وینا ما ویونکي، بیا تاسو ټولو اورېدونکو ته په صحیح معنی د عمل کولو توفیق در نصیب کړي. آمین ثم آمین. ستاسو ورور، ستاسو خادم مولوي عبدالواحد احدي.